یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام په مسجد نبوي کې ناست دی، صحابه کرام ته ګیر چاپېره ناست دي. په دې دوران کې یو یتیم صحابي راغی. یتیم وی د الله پاکه پیغمبره زه یتیم یم، زما د کجورو باغ دی، ما د هغې خپل باغ نه دیوال تاوو، ما وی چې هسې نه دا رانه څوک قبضه کړي. خو د الله پاکه پیغمبره چې کله ما خپل باغ ته دیوال کو نو چې کله زه دیوال سیده بیام نو زما سره یو ګاونډي دی، د هغه کجوره زما طرف ته راځي او که هغه ترې پرېږدم نو بیا زما دیوال کږېږي. نو ما هغه ته ووي چېره دا کجوره ماله راکړه نو زه به دا خپل دیوال نیغ کړمه. خیر دی یو بوټی دی دا ماله راکړه، زما طرف ته به راشي. هغه راته انکار کوي، د الله پاکه پیغمبر هغه کجوره ماله نه راکوي. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمایل څه دې غرض دی، زه ستا سپارش وکړم هغه ته؟ او وی د الله پاکه پیغمبره که سپارش دې وکړو نو ښه به یې. نبی علیه السلام به په یتیمانو باندې ډېر زیات خفه کېده، په خپله یتیم پاتې شوی و، د یتیم احساس ورسره ډېر و. دغه ګاونډي د دې یتیم صحابي چې و دا مشر صحابي و، مشر صحابي و. نبی علیه صلات وسلام هغه راوغوښتو، وی ستا سره په ګاونډ کې دا یتیم هلک دی، باغ دی. وی او د الله پاکه پیغمبره د باغ ما سره شته دی په ګاونډ کې. دی خپل دیوال کوي، خو چې کله دیوال نیغ بیایي نو ستا یو بوټی د ده طرف ته راځي، نو دا یوه کجوره دله ورکړه نو دی به د خپل دیوال نیغ کړي. د الله پاکه پیغمبره نه ورکوم، ورله دا ورله نه ورکومه، حکم دی که نه مشوره ده؟ وی نه حکم خو نه دی، ستا کجوره ده تی مالکې، مشوره درله در کومه، کو دله دې ورکړه نو ښه به یي. وی د الله پاکه پیغمبره چې حکم نه دی مشوره ده نو بیا ورله نه ورکوم، دا خپله کجوره نه ورکوم ورله. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل ښه هسې چې ورله نه ورکوې د دې قیمت ووایه، پیسې ووایه، قیمت یې ووایه، نو په پیسو به یې درنه واخلو. او که دا کجوره تا دله هسې ورکړه او یا دې ورله په پیسو ورکړه، الله تبارک وتعالی به د دې په بدل کې تاله په جنت کې کجوره درکړي، او داسې کجوره به درکړي چې د هغې به دومره اوږد سوری یي چې یو سوار به په هغې باندې 100 کاله سفر کولی شي. داسې کجوره به الله په جنت کې تاله درکړي. الله صحابه کرامو چې دا خبره واورېده که نه، دا کجوره دله ورکه الله به تاله په جنت کې کجوره درکړي. نو صحابه کرام په دې خبره باندې ډېر وپسخېدل چې دا خو نبی علیه السلام ډېره درنه خبره وکړله. د دې خو دا مطلب شو که دا کجوره د یتیم صحابي له چا ورکړه نو الله تبارک وتعالی د هغه دپاره جنت واجب کو، ځکه چې نبی علیه صلات وسلام وفرمایل چې تاله به الله په جنت کې کجوره درکړي. خو مطلب دا دی چې جنت ته به ځې که نه، جنت ته به ځې که نه. دا خو نبی علیه السلام ډېره درنه خبره وکړه. هغه ورته وایي د الله پاکه پیغمبره جنت ته خو به ځم که نه، جنت ته خو به ځم که نه. دا مشر صحابي ورته وایي. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمایل او مسلمانې جنت ته خو به خامخا ځې. وایي چې جنت ته ځم نو دا یوه کجوره دې پکې خیر دی نه ښودلی نه ورکومه، یو دې پکې نه روغ جنت ته چې یوه کجوره دې پکې نه که نه، خو دا دله نه ورکوم دا کجوره. دا مشران په دې ونو ډېر خفه کېږي، ښه ډېر خفه کېږي. د ونې نه ولا چا 2-3 سانګوړۍ پاڼه ماته کړي دی چې کور ته راشي نو بچو ته وایي خلکو نه جایداد قبضه کړو، تاسو کور کښېنئ، ورشئ ونې له خلکو ټولې ماتې کړي. که څه چلو شو که پاڼه یې ترې لږه ماته کړه ځي شو که نه. خو دا مشران په ونو ډېر خفه کېږي، وایي جایداد یې نه قبضه کړو تاسو کور کښېنئ، خلکو نه ونې قبضه کړې تاسو کور کښېنئ. نو کشران چې د کوره وځي چې راځه هغه به جنګ اړم شي، چا د وجې نه د هغې مشر د وجې نه ده پسې لېږلي که نه. هغه مشر صحابي په ونو خفه کېدو د الله پاکه پیغمبره دا کجوره ورله نه ورکوم، نه ورکومه. په دې مجلس کې یو صحابي ناست و، ابو دحداح رضی الله تعالی عنه. دی پاڅېدو وی د الله پاکه پیغمبره دا خبره د دې مشر صحابي سره خاص ته کو عامه ده، کو دا ونه د یتیم له هر چا ورکړه نو هغه دپاره په جنت کې کجوره ده، هر چا چې ورکړه که نه دا خبره ده پورې خاص ده. نبی علیه صلات وسلام ورته وفرمیل نه د ده پورې خاص نه ده، کو دا ونه د یتیم صحابي ته هر چا ورکړه الله تبارک وتعالی به ورله د دې په بدل کې په جنت کې کجوره ورکړي. ابو دحداح رضی الله تعالی پاڅېدو، هغې مشر صحابي ته وایي ته ما پېژنې؟ هغه ورته او پېژنم د ابو دحداح یې که نه. وی په مدینه منوره کې زما باغ دی چې 600 کجورې پکې ولاړې دي، هغه باغ پېژنې؟ وی داسې به څوک چې د ابو دحداح د باغ نه به خبر نه په مدینه منوره کې به داسې څوک چې هغه ته به د ابو دحداح باغ نه معلومو.
د مدینې منورې ټول تاجران په دې انتظار وي چې ابو دحداح به کله خپل باغ میوه خرڅوي چې مونږ یې والو. مدینې منورې تاجران په دې انتظار وي چې د ابو دحداح د باغ کجوري به کله را رسي. په مدینه منوره کې خو ستا باغ د ټول نه غټ باغ دی. وی غټ باغ دی. وی او وی دغه یوه ونه ماله راکه او زما چې د 600 کجورو کم باغ دی هغه درله مې درکو، هغه مې درله درکو، ماله صرف دا یوه کجوره راکه. هغه مشر صحابي نبی علیه الصلاة والسلام ته داسې په تعجب سره وکتل. وی د الله پاکه پیغمبره د ابو دحداح دا خبره اوري، دا اوري دی څه وایي؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی او اورمه. وی د الله پاکه پیغمبره بیا پې ته ګواه شه چې ابو دحداح د یوې کجوري په بدل کې مال خپل باغ راکو، ته پې ګواه شه. نبی علیه السلام وفرمایل زه پې ګواه یم. بیه وشوله، یوه کجوره ابو دحداح رضی الله تعالی ته میلاو شوه او د 600 کجورو باغي هغې مشر صحابي له ورکو چې هغه له یې ورکو. ابو دحداح رضی الله عنه نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبره اوس زه دا یوه کجوره د یتیم صحابي ته ورکومه. دا یوه کجوره د دې یتیم شوله، دی د خپل دیوال نیخ کې دا کجوره ما دله ورکړله. بیا یې ورته وفرمایل وی د الله پاکه پیغمبره ته دې په بدل کې خو الله ماله په جنت کې کجوره راکړه که نه، د دې په بدل کې خو ما ته په جنت کې ونه میلاو شو که نه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی نه نه. ابو دحداح رضی الله تعالی حیران شو چې د 600 کجورو باغ هم لاړ او په جنت کې ونه هم میلاو نه شوله. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل ابو دحداح ما خو وی چې دا یوه کجوره دې صحابي ته چا ورکړه نو الله تبارک وتعالی به په جنت کې یوه کجوره ورکړي. تا خو د 600 کجورو باغ ورکو، د هغې په بدل کې الله تعالی په جنت کې دومره کجورې درکړي، دومره ونې درکړي چې د هغې شمېرل ممکن نه دي، د هغې شمېرل ممکن نه دي. او بیا نبی علیه السلام وفرمایل وی ابو دحداح د هغې میوو د هغې کجورو چې کومه میوه ده نو څه ښایسته میوه ده، څه ښکلې ونې دي. نبی علیه السلام بار بار لګیاو ابو دحداح څه ښکلې بیه دې وکړه، څه ښکلې کجورې دي د جنت واغستې، بار بار یې دا خبره کوله. په مجلس کې چې څومره صحابه کرام ناستو که نه، نبی علیه السلام دا خبره دومره پیرې بار بار وکړه چې هر صحابي دا ارمان وکړو چې کاش زه ابو دحداح وی، کاش چې دا معامله ما کړی وی. ابو دحداح رضی الله تعالی د مجلس نه راپاڅېدو، په دغې باغ کې په منځ کې د ده کور هم و، په د خپل باغ کې دننه پاتې کېدو. د باغ نه بار ودرېدو او ښځې ته چغې وایي ای پلانکی ای پلانکی ای پلانکی. هغه ورته وایي څه چل شی ولې د بار نه اوازونه کوي، خو راځه کور ته که نه. وی تاسو د دې کور نه راوځئ، زه دننه ځکه نشم درتلی چې دا کور او دا باغ زما نه دي، دا ما خرڅ کړي دي، تاسو دا کور خالی کوئ. ښځې ورته وایي ښځې ته خو پته وه چې زما خاوند ابو دحداح دا ډېر لوی تاجر دی، غټې غټې بیې کوي. د هغې مطلب دا و چې چېرته ښه تاجر به راغلی او ښه ډېرې درنې پیسې به ورله ورکړي جو ده به ورسره کور هم خرڅ کړی نو بیه به ورته پې ښه راغلي جو ځکه. وی ابو دحداح په چا دې خرڅ کو، په چا دې خرڅ کو. د ابو دحداح رضی الله تعالی ته د بار نه اواز وکړو وی ای ښځې دا مې په الله خرڅ کو، دا مې په الله خرڅ کو. دننه نه ورته ښځې اواز وکړو وی ای ابو دحداح تر اوسه پورې چې دې څومره بیې کړي داسې ګټوره بیه دې پکې چېرته نه وه کړې. زنانه هم داسې جوړې وې که نه، زمونږ زنانه وې خو چغې سورې به یې شروع کړه هله کور دې هم خرڅ کو، سر توره دې کړم اوس به چېرته پاتې کېږم. زنانه ورته د دننې نه اواز وکړو وی ابو دحداح تر اوسه پورې چې دې څومره بیې کړي داسې ګټوره بیه دې پکې چېرته نه وه کړې. دا نن چې دې کومې بیه وکړله او خپل بچي د ځان سره را روان کړو، کور او باغ یې پرېښودو، وی مونږ له الله شته دی، مونږ له الله شته. داسې زنانه وي، داسې زنانه، داسې نارینه وو چې نبی علیه السلام خبره وکړه ده کو دا کجوره چا دې یتیم له ورکړه، الله ورله په بدل کې په جنت کې کجوره ورکړه. اخوا پکې بیا سوچ نه و، اخوا پکې بیا بله خبره نه وه، بیا د صحابو دا د یو بل سره ضد و چې څوک به چې دا کجوره دې صحابي ته ورکړي. ما به خبره پوهېږئ که نه؟ اورو ډېر خو عمل نشته دی، د زړه لوښي مو کاږه دي. باران وریږي ناله بهیږي خو د زړه لوښي مو کاږه پراته دي، نو اوبه پکې د کم طرفه جمع شي. ته خو د زړه لوښی لږ نیغ کېده چې څه خو پکې جمع شي که نه.
جمعات ته راځو، قبرستان ته ځو، جلسو جلوسونو له ځو، بیانونه اورو، خو د زړه لوښي خو کاږه پراته دي، د زړه لوښی خو نیغ کړی نه دی. یو ځل دې جومات ته په دې نیت راشه چې د زړه دا لوښی به نن نیغ دمه چې څه واورم چې عمل پې وکړم. ته ګوره چې ژوند دې بدلېږي که نه بدلېږي. موږ جومات ته راځو په دې نیت باندې چې استاد صاحب لګیا دی، موږ هسې نه منو سړیا. چې ته په دې نیت راغلی نو بیا تې بار په دې ور کې تپوس وکړې مولي صاحب کومه مسله وکړه، ما ته څه پته ده، خو څه به یې ویلي نو، څه به یې ویلي نو. ته راغلی د اورېدو په نیت نه وي نو، ته راغلی د عمل په نیت نه وي نو. ته خو راغلی یو رواج لوي چې د جمعې ورځ د کو بار ګرځم نه خلک به وایي چې د جمعې مونځ هم نه کوي، راشه جومات ته خو لاړ شه که نه. داسې چې داسې نو بیا به چېرته به موږ باندې عمل وکړي، چېرته به ژوند بدل شي، چېرته به زندګي بدل شي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وثلاث درجات، درې اعمال داسې دي چې دا د انسان درجه اوچتوي. درې اعمال داسې دي چې د انسان څه اوچتوي؟ درجه اوچتوي. یو په هغې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لوږو ته ډوډۍ ورکول. الله تبارک وتعالی ته په عملونو کې خوږ عمل څه شی دی؟ لوږو خلکو ته ډوډۍ ورکولو. لکه حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی به د قیامت په ورځ یو انسان راوغواړي، نو الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای بنده زه وږی وم ما ستا نه ډوډۍ غوښتې وه نو تا ماله ډوډۍ نه وه راکړې، زه وږی وم ما ستا نه اوبه غوښتې وې نو ګوره تا ماله اوبه نه وې راکړې، او ای بنده ګوره زه بیمار شوم ناجوړه شوم نو تا زما پوښتنه نه وه کړې. دا بنده به ورته وایي الله تم ډوډۍ غواړې، ته خو د ډوډۍ خوړلو نه پاکې، الله تم اوبه څکي، ته خو د اوبو څکلو نه پاکې، الله په تا هم بیماري راځي چې زه دې تپوس نه درغلی وې. الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای بنده زما یو وږی بنده تا له درغلی او ستا نه ډوډۍ غوښتله نو تا ولې ډوډۍ ورنه کړه. دغې وږي بنده له کو تا ډوډۍ ورکړې وې د ده سره زه موجود وم. تا له یو تږی درغلی او ستا نه اوبه غوښتې وي، کو تا دغې تږې بنده له اوبه ورکړی وې نو دغې بنده سره زه موجود وم، زه به دې مونتې وم. او زما یو بنده بیمار و ناجوړه و او ګوره ته د هغه پوښتنې نه وي ورغلی، کو ته د هغه پوښتنې له او تپوس له ورغلی وې نو د هغه په خوا کې زه موجود وم، زه به دې مونتې وم، زه به دې مونتې وم. الله نو ګوره وږو ته ډوډۍ ورکول دا یو ډېر بهترین عمل دی، بهترین عمل دی. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه دا په صحابو کې یو مالدار صحابي و، الله تبارک وتعالی ورله بېدرېغه مال ورکړی، بېدرېغه مال، خو ټول مال یې په دین اسلام باندې لګولی، په دین اسلام باندې. یو ځل یې شام ته قافله تللې وه نو چې واپس راله ډېر غټ تجارت یې کړی، ډېره ګټه یې کړې وه. 200 وخان په هغې باندې بارونه تړلی شوي د تجارت سامان راغی د شام نه. نو چې مدینې منورې ته یې قافله راورسېدله نو د تاجرانو ټولګي ورته راغونډ شوي وو. نو یو تاجر په پاسېدو بل په پاسېدو بولي پې لګوله. نو یو تاجر پکې پاسېدو وی عبدالرحمن ابن عوفه دا کم سامان د تجارت چې راغلی دی زه نه یو پدرې اخلم ټول په ما را خرڅ کا، زه نه یو پدرې اخلم ټول په ما را خرڅ کا. عبدالرحمن ابن عوف رحم الله رضی الله تعالی عنه فرمایل وی حضرت دا ما خرڅ کړی دی، دا ما څه کړی دی؟ خرڅ کړی دی. نو تاجران حیران شو چې دا دومره غټ تاجر پکې د کم ځای نه راغلی. نو یو تن پکې تپوس وکړو وی حضرت ټول تاجران خو دلته ناست دي، مونږ راغونډ شوي یو، مونږ یې اخلو او ته وایې چې دا ما خرڅ کړی دی، په چا دی خرڅ کړی دی؟ نو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وفرمایل وی دا ما په هغې چا باندې خرڅ کړی چې هغه یو په 3 نه اخلي، هغه یو په 10 اخلي، هغه یو په 10 اخلي. مدینه منوره کې قات ته غریبي ده، خلک وږي دي، دا 200 خان ما د مدینې غریبانانو له ورکړلو او ما هغې ذات له ورکړه چې هغه یو په 3 نه ورکوي، هغه یو په 10 ورکوي. ما ډېره ګټه کړې ده. داسې الله تبارک وتعالی ورله مال ورکړی مال. عایشه رضی الله تعالی به ډېر مال راغی، ډېر مال راغی. نو چې سحر به یې کو که نه نو کې به یې ناسته، کې به ناسته. نو خلک غریبانان به راتله او دی به ورکول ماښام به دغه شانتې شو، دی به ورکړه کوله. نو چا ترې نه تپوس وکړو وی مور بیبي دا مال خو ته هسې ورکوي خو ځان دې دومره په تکلیف کې اچولی چې په خپله ورته ناسته په خپله یې ویشي، خو چېرته یو غلام یو وینځي ته وایي نو هغه به یې تقسیموي یا به یې دا نور خلک تقسیموي، ته ولې ځان دومره په تکلیف کې اچولی دی؟ نو عایشه بیبي ورته وفرمایل رضی الله تعالی عنها ما د خپل محبوب نه اورېدلي دي چې څوک مسکینانو او غریبانانو ته په خپل لاس باندې ورکوي که نه الله تبارک وتعالی د بدې خاتمې نه ساتي، الله د ناکار خاتمې نه ساتي. نو زه په خپل لاس ځکه ورکړه کوم چې الله زما خاتمه هم ښایسته کړي، د بدې خاتمې نه مې الله وساتي. دا د هغې عادت و، په خپل لاس باندې به یې ورکوله، په خپل لاس باندې به یې ورکړه کوله.
الله د عمر رضی الله تعالی عنہ دور خلافت قحط سالی شروع شو اعلان یې وکړو وی د بیت المال نه به روزانه 100 اوښان علالوئ خلکو ته ډوډۍ ورکوئ 100 اوښان. نو چې په اوله ورځ باندې خلک راټول شو وشمارل وی اسې تاسو وشماره چې په دې دسترخوان څومره خلک ناست دي چې وشمارل 10,000 خلک راغلي وي معلومیږي دا چې خلک ډېر وږي دي دا خرچه ورته نور زیاته کوي حتی در دې پورې چې هغه 10,000 نه خلک دا 40,000 ته ورسېدل. په یو ټیم باندې به د عمر رضی الله تعالی په دسترخوان باندې به 40,000 کسانو خوراک کو او تر څو پورې چې مدینه منوره کې قحط سالی وه نو عمر رضی الله تعالی کور ډوډۍ نه وخوړلې د خپلو بچو د خپلې ښځې سره ډوډۍ نه وخوړلې وی زه کور ډوډۍ نه شم خوړلی زما خلک به بار وږي او عمر به د بچو سره ناستې به دسترخوان ډوډۍ به خوري وی کم خلک چې په کم دسترخوان ډوډۍ خوري په هغې دسترخوان به عمر هم ډوډۍ خوري الله. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کو درجه اوچتول غواړي کنه نو لوګو باندې ډوډۍ وخوراوه په وګو باندې سو خوراوه ډوډۍ وخوراوه په دې باندې انسان درجه الله ډیر اوچتای. او دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای سلام عام کوي سلام په دې باندې انسان درجه اوچتای الله تبارک وتعالى سلام عام کول سره ځکه یو خدا دې کنه چې ته وای السلام علیکم هغه درته په جواب کې سوي وعلیکم السلام ورحمت الله نو دا سلام په هر چا باندې د دې وجه نه اچو دا یو بل ته دعا کول دي دعا کول دي نو دا سلام په هر چا ځکه اچو وای کې دې شي دا سړی زمانه خینو ته دا دعا به الله ما ته قبول کړي په هر سړی سلام اچي خو هر سړی به درته دعا کوي په جواب کې کنه نو په هر سړی سلام اچوا نو کې دې شي په دې بندګانو کې او داسې بندي چې داغه دعا ستا په حق کې قبول شي. او دویم کم سړی چې سلام ډیر اچي کنه نو دا سړی به د کبر نه د تکبر نه بخالی وي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي البادئ بالسلام بریء من الکبر په سلام باندې ابتدا کوونکې دا د تکبر نه خالی وي. دا سړی متکبر انسان سره د بټول عمر په دې فتمه چې ما باندې چا سلام واچولې زه به جواب ورکړم دیو چا سلام نه کوي دی به ځاله په خرش پرش کې ګرځي یاره کومه ته چا आवाज وکړه زه به حکم کنه زه نه کومه نه ابتدا بالسلام سلام کې ابتدا کوون کې د سره به تکبر نه سوي خالی وي. نو که زړه دی غواړي کنه چې زه د تکبر نه خالی انسان د الله په دربار کې اولی کله شوي نو سلام په هر چا باندې ورچوه بس دا علاج دی د تکبر د ختمېدو علاج څه شی دی په هر چا باندې سلام اچول دا د تکبر د ختمېدو علاج دی علاج. نو سلام اوس مصیبت دا دی چې مخکې به خلک یو بل سره چېته خط پیلېږو میسیج به یې کو نو لومبی به ورته وي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اوس پکې څه کوي هیلو نه هیلو څه شی دی هیلو څه مطلب دی بعضې پکې هغه ایچ آی راولېږي هی دی که څه شی دی د دې څه مطلب دی ما ته چې څومره میسیجونه راځي ما هغې میسیج لا جواب نه دی ورکړی چې چا راته دا هی غونته رالیږلی ما لا د دغې میسیج جواب نه دی ورکړی زما دا څه شی دی لکه هیلو په مونږ معاشره کې نن سبا د 2 سیزونو ډیر زیات کمی دی زمونږ په معاشره کې کم یو سلام دویم جزاک الله زمونږ په معاشره کې د دې شي ډیر زیات کمی دی. سلام هم څوک نه اچوي او دویم که څوک در سره خواله وکړي که نه هغه به یا ته چا سره خواله وکړي نو په کار داره چې هغه تا ته ووایي چې جزاک الله نو هغه به درته وایي تھینک یو که څه شی وایي ما له خو راضیم ده تھینک یو که نه غالبا دغه الفاظ دي. اوس داسې شی شو حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چا سره د احسان وکړو او هغه درته په جواب کې جزاک الله وي هغه ستا سره د هغې نه غټ احسان وکړو ٹھیک شو چا در سره ښه وکړو که نه ته ورته په جواب کې څه وي جزاک الله ته دې بدله دی الله تعالی درکړي. نبی علیہ السلام فرمایي دې سړي په د هغې نه غټ احسان وکړو چې د ورته جزاک الله وي د هغې نه غټ احسان وکړو نو دعا کول دي الله دې تا ته اجر درکړي. نو اوس تھینک یو یا تھینکس یا نو دا څه شی دی د دې اړه څه مطلب نشته دی. نو زموږ معاشره کې نن سبا دا 2 کمۍ زیاتې دي یو سلام او دویم جزاک الله. نو بهرحال چې څوک در سره خواله وکړي نو ته ورته په جواب کې څه وایه جزاک الله الله دې تعالی را دې بدلې درکړي. او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي د شپې په وخت کې تهجد کول دا داسې عمل دی چې د انسان په الله درجه اوچتوي
د شپې په وخت کې تهجد کول. په نفلونو کې بهترین نفل چې دی هغه تهجد کول دی. تهجد کول بهترین. او کو دا غواړي چې الله زما حاجات پوره کړي نو د شپې په اخیره حصہ کې پاسا الله ته ودرېږه او دعا ترې نه غواړه، الله تبارک وتعالی قبلوي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي کومه دعا چې د ټول نظر قبلېږي، یو د تهجد په ټیم کې دعا غوښتل او دویم د فرض منځ نه وروسته دعا غوښتل. دا داسې دوه ټیم دي چې په دې کې الله تبارک وتعالی د انسان دعا ضرور قبلوي، ضرور قبلوي. علماء تر دې پورې لیکلي کو یو سړی د ولایت دعوه کوي او د شپې تهجد نه کوي، دا ولی نه دی، اسې دروغ وایي، اسې دروغ وایي. د ولایت درجې ته بغیر د تهجد نه رسیدل دا ممکن نه دی، ممکن نه دی. د دې خو به سلفو دومره خیال ساتو، صحابه کرامو ته وګوره دوی به د دې دومره خیال ساته کنه چې بیا به شیطان راپاسول، شیطان به راپاسول. معاویه رضی الله تعالی متعلق راځي وی د شپې په انس دم تهجد مې ونه کړو، چې و مې نه کړو سار شو ما چې دا څه وشو، ټوله ورځ مې په جړا او په استغفار تېره کړه الله ته چې الله ما معاف کړه، زما نه تهجد پاتې شو، الله دا څه وشو. وی را روانې شپې له ودومه اوس څوک راغله زما دا خپۍ غوړه کوله، چې ویړه کوله راویښه کړم. ما چې چل دی چې پاسه تهجد وکړه. ما ورته وایي چې ته څوک چې تهجد له پاسه وایي چې زه خو شیطان یم، زه خو ابلیس یم. ما چې ابلیس چېرته مسلمان شوی دی، دا ته کله مسلمان شوی چې ما تهجد له پاسه وایي چې مسلمان شوی نه یم، خو چې تهجد ونه کړي نو هغې باندې الله ته نور زیات نږدې شي. تا چې پرون کمې جړاګانې او کم فریاد او کم استغفار دی ولې دا تهجد ته زیات ثواب میلاو شوی دی. ما وایي کو نن ته بیا تهجد پاتې شو نو بیا الله ته په سجده پرېوځي، نو دا تهجد دی ښه دی خیر دی دا دې کوي خو چې هغه نه کوي. دومره به د تهجد خیال ساتو. الله تمیم داری متعلق راځي رحمه الله وی داغه نه یو ځل تهجد پاتې شو کنه یو کال ځان له سزا ورکړی و، یو کال ځان له سزا ورکړی و چې زه به یو کال د شپې خوب نه کوم، د شپې به نه وده کېدو چې د ماسپښین لمونځ به وکړو وده به شو بیا به مازدیګر راپاڅېد، خو د شپې به نه وده کېدو. ځان له دومره سزا ورکړی و یو کال چې زما نه تهجد پاتې شوي دي. الله نو د تهجد خیال ډیر کوئ. نو ګوره نو مسله دا ده چې مونږ خو تر شپې یو خو د موبایلو د هر څه نه مو ایستو، د موبایلو نه دی د هر څه نه ویستو، موبایلو ته به ناستې یا اوس جمع شو په بیټکونو کې به ناستې نو دا چکه به کوي او دا به کریم بورډ کوي، نو د شپې 1 بجه 12 بجې چې شي نو اوده به شي، نو تهجد هم پاتې او د سهار مونځ هم پاتې چې نور ولګي راپا بس یو سترګې به مږي چوخن پوخن پی بیا ټوله ورځ تېره شي. نو ګوره نبی علیه السلام فرمایي 3 اعمال داسې دي چې دا د انسان درجې اوچتوي. کم یو نبی علیه السلام فرمایي لوږو ته ډوډۍ ورکول، دویم نبی علیه السلام فرمایي سلام عام کول، او دریم نبی علیه السلام فرمایي د شپې په اخره حصه کې تهجد کول. نو دا ضرور کوئ. الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. نبی علیہ السلام فرمایل وی سلاسن کفارات، 3 اعمال داسې دي چې دا د انسان د تیر شوو ګناوونو د پاره کفاره ګرځي. پاغې کې اول نبی علیہ السلام فرمایل وی د تکلیف باوجود کامل وضو کول، کامل او دس کول، دا د انسان د تیر شوو ګناوونو د پاره څه ګرځي؟ کفاره ګرځي. د تکلیف باوجود څه مطلب دی؟ اوس شپې یخې شوي دي که نه نو یخ دی او ته په یخو اوبو باندې اودس کوي، نو دا ګران کار دی. نو د تکلیف باوجود اودس کول، یا ګرمي ده سخته ګرمي ده او اوبه یخې نه میلاوېږي، اوبه هم ګرمي دي او ته په هغې ګرمو اوبو څه کوي؟ اودس کوي په ګرمۍ کې. یا دا رنګ بیماري تکلیف ته درته خو د هغې باوجود ته څه کوي؟ اودس کوي. د ګرمي بسترې درته پاسېدل ګران دي خو د هغې باوجود د ګرمي بسترې نه ته پاسې یخ واشروم ته لاړ شي او پلته په یخو اوبو باندې څه وکړي؟ اودس وکړي. د تکلیف باوجود یا اوبه نه میلاوېږي او په بیه اوبه والي او په هغې باندې څه وکړي؟ اودس وکړي. دا د تکلیف باوجود اودس کول دی، خو کامل اودس کول، کامل وضو کول. کامل وضو څه شی دی؟ فقهاو د هغې تشریح دا کړې ده چې هر اندام 3 پیرې انزل، هر اندام 3 پیرې انزل دا کامل وضو ده. او کم حدونه چې دي د هغې نه لږ زیات انزل، کم حدونه چې کم دي د هغې نه لږ زیات انزل، لکه دا لاس چې ته انځې سره د سنګلو به انځي که نه، نو خیر دی دا لاس د سنګلو نه هم لږ پورته وینځه، مخ د خپلو حدودو پورې انزل، نو دا د دې نه لږ زیات وینځه چې چېرته یو ویښته پکې وچ پاتې نه شي.
دا کامل او دس کول دي. یعنی په کومه طریقه چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه وضو کول نقل شوی دي په هغه طریقه باندې وضو کول دا څه شی دی؟ کامل وضو کول دي. پاکي حاصلول د پلیتۍ نه ځان ساتل، په دې سره الله تبارک وتعالی د انسان تیر شوي ګناهونه څه کوي؟ معاف کوي. پاکي حاصلول د پلیتۍ نه ځان ساتل. نن سبا مسله دا ده چې کو خیال خو کړی ډیر خلک هغه لوټه خو ختمه شوې د مخکې به خلکو لومبې استنجا په لوټه باندې وکړله او بیا به اوبه استعمال کړي. یا نن سبا لومبې ټیشو پیپر استعمال کړي وروسته څه استعمال کړي؟ اوبه استعمال کړي. نه هغه شی ختم شوی. نن سبا خلک ډایرک استنجا په څه شي باندې کوي؟ سمدستی واړه بول وکي او ځان په اوبو باندې وینځي او راپاسي. دا پرته ورته نه لګي چې یاره زما د واړه بول وروسته ساسي که اوبه ساسي. نو دته دا پته خو نه لګي، د تسلی نه حاصله کړي سمدستي راپاسي. نو ډېر کرته واړه بول د په کپړو باندې ولګي، په اندام باندې ولګي او دا واړه بول چې دا نو دا غټه پلیتی ده. دا غټه پلیتی ده. د دې کو چرته د درهم د مقدار نه زیات او درهم مقدار د ورغوي د منځ چې څومره دی دا د درهم مقدار دی، دا ډبل روپۍ چې څومره یې ته دې نه کو د دې پلیتی زیاته ونه په دې کې مونځ نه کېږي. ٹھیک شو کنه؟ نو دې واړه بولو کې ځان په اوبو وینځي او سمدستي راپاسي. هغه واړه بولي په بدن هم بهیږي په کپړو هم بهیږي. نو نه مونځ کېږي نه اودس کېږي. ٹھیک شو؟ نو لومبې ښه تسلي حاصلول، لومبې تسلي حاصله کا چې واړه بول زما ودرېدل، د هغې نه پس ځان په اوبو باندې وینځه. او ګورې دا ډېره سخته ګناه ده د وړو بولو نه ځان نه ساتلو. عام طور پر عذاب قبر ګورې ته دې د وجې نه وي، د وړو بولو نه ځان نه ساتل د دې وجې نه ګورې عذاب قبر وي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام داسې یو مقبرې طرف ته ووتلو. نو یو دوه قبرونو والا و. هلته کې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې په کومه خچره باندې سورو هغه وترېدله. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی دې دوه قبرونو والا ته عذاب میلاویږي. دوی ته په دې قبر کې څه میلاویږي؟ عذاب میلاویږي. او نبی علیه السلام وفرمایل دا څه د داسې ګران غټ ګناه د وجې نه نه میلاویږي چې دوی ته ځان د هغې نه بچ کول ګران و. څه دومره ګران کار نه و چې دوی ته د هغې نه ځان بچ کول څه ګران و. نو د یو قبر والا ته وي دا عذاب په دې میلاویږي چې د به ځان د وړو بولو نه ساتو. واړه بیل به وکړلو دا پروا به یې نه وه، کو په کپړو باندې څڅېدل او کو په بدن یې څڅېدل، د هغې نه ځان نه بچ کو د هغې وجې نه ورته په قبر کې څه میلاویږي؟ عذاب میلاویږي. او دا دویم کس چې دویم قبر والا وي ده ته د عذاب ځکه میلاویږي چې ده به چوغلي کوله، د دوه تنو په منځ کې جنګېرل، لمس کول چې ورته مونږ وایو، دوه تنه جنګول. نو ده به دا کار کو. نو دا دومره ګران ګناهونه نه و چې ده ته ځان نشو بچ کولی. ځان بچ کول ته اسان و خو دوی ته ځان نه و بچ کړی. ته دې وجې نه اوس دوی ته په دې باندې څه میلاویږي؟ عذاب میلاویږي. نو به هر حال چې استنجا دې وکړه اول تسلی حاصله کا چې آیا واړه بول ختم شوي که نه دي ختم شوي. چې تسلی دې زړه ته راغله چې او واړه بول ختم شوي، د هغې نه پس بیا اوبه استعمال کا. نو یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایلو وی د تکلیف باوجود کامل او دس کول دا انسان د تیر شو ګناہوں د پاره کفاره ګرځي. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل وی د یو منځ نه بعد د بل منځ انتظار کول، د یو منځ نه بعد د بل منځ انتظار کول دا داسې عمل دی چې د انسان تیر شوي ګناهونه ختموي، د هغې دپاره کفاره ګرځي. مثال په تور ته اوس د جمعې مونځ وکړو او لاړې خپل دکان لا یا کور ته یا پټي ته ووتې، خو په زړه کې دې دا تلوسه ده چې د مازدیګر بانک چې کله ووایي انشاءالله مونځ به کومه. دا د یو منځ نه وروسته د بل منځ انتظار کول دي. دا نه چې ته په جومات کې کښېنه او بل منځ ته انتظار کوه. خپل کار روزګار کې لګیا یې، خو دا دې په زړه کې دي چې کله اذان وشي انشاءالله د منځ تیاري به کومه. نو دا داسې عمل دی چې د انسان تیر شوي ګناهونه څه کوي؟ ختموي. مسلمان هغه دی چې د ده زړه به د جماعت سره تړلی شوی، د مسجد سره تړلی شوی. لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي په میدان محشر کې به ډېره سخته وي. هر سړی به د نفسي نفسي چغې وي. څوک به په خولو کې د خپو پورې د پوندو پورې، څوک د زنګونانو پورې، څوک د نامه پورې، څوک د مرۍ پورې په خولو کې ډوب وي په میدان محشر کې. خو څه خلک به داسې وي چې هغه به د میدان محشر د تکلیفونو نه خبر هم نه وي. هغه به د الله د عرش ته لاندې د الله په دسترخوان باندې د الله میلمانه وي.
و ته نه داسې چې هغه به د الله تبارک وتعالی صحیح میلمانه وي د الله په عرش باندې د میدان محشر د سختو نه با خبر نه یو نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل هغه انسان چې د هغه زړه د مسجد پورې تړلی شوی و هغه انسان چې د هغه زړه په مسجد پورې تړلی شوی و هر ټایم جماعت سره مینه وه محبت و د دې وجې نه علما لیکي وایي ګوره د دریو څیزونو مینه چې د چا په زړه کې راله دی د شکر وباسي درې څیزونه داسې دي د دې مینه چې د چا په زړه کې وه دی د الله شکر ادا کوي کم یو د مسجد مینه او دویم د قرآن مینا او دریم د نبی علیه الصلاۃ والسلام مینا دا درې سيزونه چې د دې مینا چې د چا په زړه کې وا دی د الله شکر ادا کوي ځکه د دې درې وړو سيزونو نسبت د چا سره دی د الله سره دی مسجد جمعات د الله کور دی قرآن د الله کتاب دی او نبی علیه السلام د الله رسول دی دا درې سيزونه د دې چې د دې نسبت د الله سره دی نو چې کله ستا د دې درې سيزونو مینا په زړه کې ونستا مینا د چا سره ده د الله سره ده نو دیو جن دغه انسان دې سو باسي شکر دی باسي نو د مسجد سره په زړه کې مینه ساتل پکار دی مینه ساتل وی مسلمان او مومن دی به د مسجد نه بار داسې وي لکه مې چې د اوبو نه بار وي مومن به د مسجد نه بار داسې خپوي داسې تړپاویږي با لکه مې چې بار د اوبو نه خپوي تړپاویږي او منافق سړی به په جمعات کې داسې وي لکه مرغۍ چې په پنجره کې وي داسې به تنګوي دا په دې انتظار وي لکه څه ټایم دا دروازه کوله شو پر میکړو چې والوته دغه شانت منافق سړی به په مسجد کې تنګيږي یاره د مولوی سے ډېر نه وخت کو چې دا مونږ وشو چې په دروازه ور خوشی کېده وتلې دا ګوره د منافق علامت الله دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي مونږ د جمعې دوه رکعاته مونږ وکړو کنه هغه کوم په مخه ټیم پیسته بګور بار بغړی ته ګورو چې څه چلې څه او چې فرض وشي په دروازه باندې داس یو غوبل جوړ شي بس دغه دوه رکعاته مونږ د سنت نشته ده حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وې د کم انسان چې فرض اعمال فرض منځونه کم شي الله تبارک وتعالى به فرمای دا نفل ولا په سبا بدل کړي په فرض بدل کړي دا خو نفل نه دي دا خو سنت دي ګوره سنت دي نو یاد اوساتئ کم انسان چې مستقل سنت فریدي دا انسان فاسق دی کم انسان چې مستقل سنت فریدي دا فاسق ته نو کم تن چې په هر جمعه باندې دا نفل دا سنت فریدي دا څه شو په هر جمعه باندې د څه فریدي سنت فریدي صرف دغه دوه رکعاته کوي او منډي وي دا سی په ګډیر کسانی چې زما په خیال چې په کال دوه کې باغو د جمعې سنت نه کړي ته جمعې سنت پې نه کړي ځکه چې دلته کې جمع ودري کې د منځل راشنه غړم به سنت مونږ کې اصل رکعاته هغه مونږ کې او چې کله ورسته چې کم دینه خو په ګړو د سنت حسابي نه چې دام سنت دي نو بس رواج وشي بارو ته ځان بدخکاری چې خلک وي د جمعې ورځ دا ناول بار ګرځي جو زر رامنډي کې جمعه ته په دې نه چې زه د عبادت کوم د عبادت لراتله خدا سنت پېم کولو خو بارو تر مانځه په دې ټیم کې ځان بدخکاری نه ځکه جمعه ته راځي دغه جنن سبا خو مسلمانی جمعې لراغلي ده کنه نو چې د جمعې مونږ نه کوي ويره دا سړی ډیر ګناګار دی کو نور نه کوي خیر دی په نسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وی مسلمان هغه دی چې د مسجد سره سوي مینوي نو یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وی د یو منځ نورستو د بل منځ انتظار کول دا دسی عمل دی چې د انسان تیر شوی ګناونه ختمي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلو وی دریم دا دی چې د جماعت د مانزه د پاره پیدل مسجد تراتل د جماعت د پاره مسجد ته پیدل راتلل دا دسی عمل دی چې د انسان تیر شوی ګناونه ختمي ځکه چې په کوم لار باندې ته مسجد ته راځې کنه په کوم لار باندې راځې دا لار په قیامت په ورځ باندې ستاسو د پاره گواہی کوي دا لار به د قیامت پر ورځ د پاره گواہی کوي چې الله دا انسان په ما باندې تل دی مسجد ته سلف خو مسجد پرې دا غیلاري به ډیر خیال ساتو دا غیلاري به ډیر زیات خیال ساتو نو چې کوم مسجد ته تزي په دغه لار باندې دا په زړه کې وای چې دا لار به زما د پاره گواہی کوي په کور کې د او 10 اوکو ته مسجد ته روان شي حدیث مبارک کې راځي د انسان یو ګناه کمیږي یو درجه اوچتيږي یو ګناه کمیږي یو درجه اوچتيږي نو کور او 10 کوا مسجد ترازا الله د ګناونه کمي درجه دی اوچتوي
نو دا درې اعمال داسې دي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي دا د انسان د تیر شو ګناهونو دپاره څه ده کفاره ده ثلاث کفارات دا درې اعمال د تیر شو ګناهونو دپاره څه ده کفاره ده کم کم یو کامل اودس کول د تکلیف باوجود دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د یو منځ نه وروسته د بل منځ انتظار کول او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د جماعت د مانزه د پاره مسجد ته پیدل راتلل الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي نن سبا هر سړی دا غواړي چې ما د خپل کور سره ځان له مسجد جوړ کړي اجرمیم زماوي مسجدوم زماوي اجرم جوړي مسجدوم جوړي اگر چې دوا درې کسان پکې منځ کوي یا نه کوي دغه شانتي شاړ پروتي خدا خواهش ته چې زما میلمانه راشي زم چې حضرت دا جمعه هم زمونږ ده دا دیرم زمونږ ده دا مسجد هم زمونږ دی ټیک ده جوړ لکه ځان له دغه اجره وای چلوا